الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سراء أو دعاء بخاص رحمه وكرم ده سؤالون جوابونه سوار لسم نششت شروكو، والذي توفيق رأيك هميشا ده حق ده بينوله، وبيد الله من لتوفيق رأيك باغي من ده عمل كوله. بدي نششت كي أولاني سوال يورور كرده وغده چه آیا سلیل دا جایز دی چه ویختو اگدکی او کنا؟ الجواب و بالله التوفیق، ویختو اگدول دا سلیل پارا دا سدیسی سنت ندی چه سواب پی ملاوی گی، دا همه خبر ایر ساته. ویختو اگدول دا سلیل پارا دا سدیسی سنت ندی چه سواب پی ملاوی گی، بلکه دا پا عاداتو کی رازی دیو قبیلی دیو قوم عاداتی چه گوی ویختو اگدساتی. نو دا بازو خلکو عادت داری چی ویخت لند ساتی وعلی ساتی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی ویخت اگد ساتری دی ناغی پا دینی دی ساتری چی اللہ و تویلی که اللہ و تویلی وی نبیه بدا سو بیه بسونت وی عبادت بوی نبیه و منگوی چی ویخت با اگد پری دی. خو رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی ویخت اگد ساتری ندا صرف دیر پارا چی دا وقت دا خلکو دا عادتو چه غوی با ویخته اگده ساتل. او نه رسول سم دیس اجر بین کرده جی چه ویخته اگده و ساتل اللہ برده دا اجر ورکی، او نه دا ویلی دی جی چه وارده کرو ناغب گنانگاری. نه رسول سلم ویخته غطم ساتلی دی، رسول سلم ویخته خریلیم دی حج و دا عمری پا موقع باندی، و بیده بکی فایده دا ساتی چی دا همیشه ویخته خریل دا سنت طریقه نده. لکه دا دی صوفیانو یو خبر مشوره کړی ده تصوف والا چې ویښته خریل دا یو عبادت دی، زهد دی. نه، رسول سم طریقه دا ده چې هغه ویښته نه دی خریل، مګر په دغه مواقع باندې چې حج لتلی او عمرې لتلی، نو غوره طریقه دا ده چې ویښته بالکل ختم نه کړی شي. دا غوره طریقه مونږ، اګر که خریل څه دی جایز دی. خورت پې مونږ په دې کوو چې عبادت ورته مه وایه. څنګه چې مونږ وایو چې اوږده ویښته دا عبادت نه دی، نو دغه شان سر خریل بالکل دام عبادت نه دی. د خلکو زمونږ د خلکو ذهن جوړ شوی چې توبه وباسي دیندار شي، بس بیا به د شین سر نیولی ګرځي وه دا ته یو عبادت ښکاري چې زه ښه سړی یم. رسول صلی الله علیه وسلم عام اوقاتو کې چېرته سر نه یې خریلی، نو ویښته غټ پرېښوده جایز دی، ویښته واړه کول جایز دی، بالکل ختمول داسې دی جایز دی. دا یو مسله شوه. بله مسله به دې کې ساتئ چې رسول سم به دا ادب هم خولی چې څوک غټ ویښته ساتي نو خیال به یې کوي، لکه امام ابوداود رحمه الله دا حدیث وړی، من کان له شعر فلیکرمه، د چا چې ویښته اوږده وي نو څه دی کوي؟ د هغې د خیال ساتي. دا نه چې د ځان نه دې لیونۍ جوړ کړي لکه د جیل نه چې راتښتېدلی یي، بعضو دا ویښته ما لیدلي او سپږې او ګندګي او دا غوړۍ په مخ یې غوړۍ وینځي نو غوړۍ وینځي نو غوړۍ هغې نه بل څه جوړ شي، سړي ته به کرکه کی. ویښته غټ ساتي نو به خیال هم ساته. اشر نه وایي چې رسول سم به خپل ویښته غوړول، خوشبو به پکې لګوله، صفا سوتره به یې ساتل. دا د غټو ویښتو پرېښودو طریقه ده. بله درېیم اهمه مسله هغه ده چې د کوم قوم کوم عادت وي نو هغه کوه، نوی کار پکې مه کوه. دا ګوره یو علمي مسئله ته بیانو، تاسو کیدی شي دا اول پیر واورئ. سړی چې دا ته کوم دا خبره کې جیب نه کې جیب نه کو. رسول صلی الله علیه وسلم غټ ویښته پرېښودي دي، ولې؟ دا وخت د خلکو غټ ویښته و، په هغه وخت کې چې چا ویښته واړه ساتل خلکو به ورته تعجب په نظر کتل. دا مسئله به اوس هم دغه شیان که ستا په علاقه کې غټ ویښته پرېښودلی واج او طریقه یې پرېږدی خیال یې ساته. خو لکه نن سبا چې کوم حالات دي نو خلک ویښته غټ پرېږدي که وړکۍ یې وړکۍ یې واړه ویښته پرېږدي. په داسې معاشره کې غټ ویښته مه پرېږده. یو وجه دا دی چې دا په لباسو شهره کې راځي، او رسول صلی الله علیه وسلم منع کړی دی. لباسو شهره جامه د شهرت، جامه د شهرت هغه ده چې ته په دې خلکو کې جدا ښکارې، مشهور شي.
نو دا اوږدیګ دي سړی دي پرېښودي خلک وایي سڼور کتل او سڼور برلا سڼور کتل کمې سړی هم راغه سڼور دی نو په دې ته مشهور شو خلک ورته تعجب په نظر ګوري نو پرېږده زه ته استاد امام ابن عبدالبر رحمه الله یو ناشنا خبر ذکر کوم حاصل دا خبرې په کتاب التمهید کې هغه دا کړی دی هغه دا وی زمنګ په زمانه کې هغه د خپلې زمانې خبره کوي وی زمنګ په زمانه کې غټ ویخته پرې خوده دا رواج نه دی بلکې وی نن سبا د خپلې زمانې خبره کوي وی زمنګ په زمانه کې د قمقلانو خلکو نه خدای چې ویخته به سي ویخته به غټي وي د بی دین خلکو او وی اهل علم چې دي نه وی ځان د دین لري ساتلې اهل علم وی وأضرب عنها أهل الصلاح والعلم صلاح ولا علم ولا دين دار خلق وزمان بزمانك غرط ويختنا بريدي نغرط ويختنا بريدي والدليل بصور كيت والدليل بدار من تشبه بقوم فهو منهم سوچ رجاب شان زان كيدا قشان شو نسوچ دا ويختنا بريدين وزمان دي زماني قام قال شو أو زمان دي زماني بيدين شو باوخ كو بيدين وخلق غرط ويختنا بريخو سمرا كل خبره كده نبي سوي والشعر والحلق لا يغنيان يوم القيامة شيئا ده قيامة بروز ونغرت ويختب أي دور كي أو نوالا ويختب أي دور كي وإنما المجازات على النيات والأعمال دار ومدار ده خبري بس ده أغبا أعماله ده بنيتونه ده بيختو سكاركي نبي ناشنا خبره كده سلوش دي زلكي دنا كيدم ده خبره فرب محلوق خير من ذي شعر كلا كلا بيو سلوين ويختي بلكو خريلي داغ السلين الدير غوري تاجي غطو يختي ساتلي ورب ذي شعر رجلا صالحا أو كلا كلا غطو يختو ولا سي نيكمل سلوي السمر قيمتي قانوني بيانكو چي تخبل زمانكي وغور غطو يختي سوق بريدي خخلك ندي تا ته هم بیا خلک وایي چې دی د هغوی په شان دی مه یې پرېږده اوس زمونږ په دې زمانه کې غټ ویښته پرېښود عادت دی نه دی ځکه کېدی چې بعض علاقې د پښتنو کې چې هلته بهوي نور خو عام پښتنو کې دا عادت نشتی نو مه یې پرېږده د بعضو خلکو دا دین ټول راوستی په څه کې یښودی او نور غریب چې لمانځه تپوستو کې مونځ ولم خپل نه ورسي په دې ویښتو ته ځان څه ښکاري نو د امام ابن عبدالبر دا خبره یې د ساتی چې د قیامت پر ورځ نه غټ ویښته فایده ورکوي نه وړه بلکې خبره ټوله د اعمالو ده او د نیتونو ده په دې ورسېدی که نه د هغې نه بعد یو ورور سوال کړی دی چې آیا دا حدیث صحیح دی من علمني حرفا صرت له عبدا چې څوک راته یو ټکی وښیي نو زه د هغه غلام شوم آیا دا حدیث صحیح دی وایي که نه الجواب دا خبره ډېره مشهوره ده او داخله کې کوي چې څوک چاته یو ټکی وښی د دغه غلام شو او وایي حدیث کې راځي نه حدیث نه ده دا حدیث نه دی یعنی رسول سم ته نسبت مه کوه خو د دې خبرې معنه څه ده هغه صحیح ده د اوچتو اخلاقو تقاضا دا ده او د ادب تقاضا دا ده چې د هغه سړي احترام وکړي چا چې تاته دین خوره دی علم یې درته خوره خصوصا هغه سړی چې دین یې درته خوره دی الذي علم الانسان اعظم العلم دا هغه انسان دی چې په علمونو کې اوچت علم یې تاته خوره دی نو د قدر د دې احترام د کول د ادب تقاضا ده د درنوالي تقاضا ده د اوچتو اخلاقو تقاضا ده قران او حديث هم ته دغه ادب خوره دی چې د علم حق دغه اعتراف کوم منه چې د علم په ما باندې څه دی حق دی الله یې درته خوړی دی پیغمبر یې درته خوړی قرآن او حدیث یې درته خوړی امام شعبه ابن الحجاج رحمه الله دته ویل کیږي امیر المؤمنین فی الحدیث غټ محدث تیر شوی دی امام ابن عساکر رحمه الله په خپل یو کتاب د تاریخ دمشق بای کې دا خبره نقل کړې ده ويدبوي من كتبت عنه أربعة أحاديث ده كانت جزء سلور حديثنا وورم ويلي كمتي فأنا عبده حتى أموت نزيد غلام شم ده مرقى بوري بيوزيك إذا خبرم كلي ده ويكلت بده يسلين ما يو حديث وورد يو نو بس زبا ده غلام شم كلت بم ما ونلي ده ده تبوس بميكو أو چه بمولي ده بيوم ده احترام أو قدر كو
دیز کی د غلام نه مطلب دانه چې نه بندگی کو غلام نه مطلب دانه چې زه دغه فرما بردار شوم زه دغه احترام کوم دغه قدر کوم هغه چې کوم خکړی دغه منم نو معنی سیدا او نسبت رسول صلی الله علیه وسلم ته دغه لټ رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی والله اعلم دغه نه بعد یو رسول کړی دی چې زنانه د احرام په حالت کې نو مخ پټول د دې لپاره نشته نو آیده پا دی دلیل لی چی دا خزی دا مخ عورت نده و دا خزی دا پار مخ پتول لازم ندی زگی که مخ پتول لازم وی نو رسول سم بولی دی زنانه توی دا حج و دا عمری پا موقع مانی چی دا حرام پا حالت که مخ دا حرام پا حالت که مخ ما پتوا الجواب بلکل دا دی خبری ندا نسابی چی چی دا زنانه مخ پتول لازم ندی دا تی نسابی چی دا چه ویلی دا خو نن سبا د کوشش روان دی سبحان الله نن مې یو لیکل کتو چا لیکل کړی وې سندرې حرام نه دي دا مخکې ورځو کې یو نام نهاد مولوی صاحب بیان کړی وې د زنانه پر مخ پټول لازم نه دي سرورو هغه وخت یې کنه رسول صاحب ووي زما په دې امت باندې به داسې وخت راشي چې خلق با الحرا والحرير ومعازف درس بحلال کی حرا یعنی زنا حریر د سړو د پاره د زنانو د کپڑے ریخم او ټنگ ټکور او د هر څه به د امت حلال کی یی به جدا جایز چی نو بس دا خبره پیش کی وګورو کې د زنانو مخ پټول لازم وي نو رسول سمول د خبره وکړه موږ وینا دین نه ثابت ته پوښیو نه به خبره باندې او غدیس رسول صلی الله علیه وسلم ویلی دی وی نقاب بناچي حدیث الفاظ دا دی چې څه بناچي نقاب بناچي دستانی بناچي بس په دې کې رسول صلی الله علیه وسلم مخ باندې پټي دیس الفاظ څوک موږ ته خوې نه شي په حدیث کې نقاب چول د جدا خبره ده مخ پټول د جدا خبره ده نقاب څه ته وي هغه کپړې ته چې پای کې د سترګو د پاره جدا ځای جوړ شوی دي ته نقاب وي دا به نه استعمالوي نو سبا کوي په عامه کپړه به مخ پټي جن خدا ثابت نہیں شو چی رسول سمجھ مختی نہ پٹی نہ رسول سمجھ نقاب دی نہیں استعمال ہے او دی نقاب مطلب دانے چی مختی نہ پٹی و یا غی نقاب دی نہیں استعمال ہے کم چلی مخت پارا جوڑ شوی او پائی کی دستر گو زی زی بھی دوستے ناشنا خبر ذکر کم دی سر بھی ذہن خوازیش رسول سلم وی آغا سڑے چی دی حرام پا حالات کی نو قمیس بنا گوندی دی سیدیشتی کی نشتی کمیس نما نه راغلی د دې سمه ته چې سړی به دغه شان ګرځي یعنی هېڅ مانا چې نه وایي کمیس ما غونده دغه ساده راچوه په ځان باندې دغه مطلب شو که چې نقاب مه استعمالوه مخ په یو ساده کپړو باندې پټ کړه سادر لوپټه څه شی په لپاس راواچو زموږ انشاءالله دې سره به خبره واضح چې تاسو دا یاد ساتئ چې رسول سموي چې احرام په حالت کې به کمیس نه غوندي نو دغې مطلب خو دا نه چې سینا او ملا اولی د ښکار ساته نه مطلب دا دی چې دغه ګنډلې شوی کمیس د ما غونده او دغه په ځای باندې دغه صادر په ځان واچوه ښه بل په حدیث کې د رضی اسماء بنت ابو بکر رضی الله عنها حدیث دی امام حاکم راوړی وی کنا نغطي وجوهنا من الرجال في الاحرام وی موږ چې په احرام په حالات کې سړی برل موږ مخونه سکړو پټ بکړو عشر انا اسوي وكان الركبان يمرون بنا ونحن مع النبي صلى الله عليه وسلم محرمات ودخلك بسوارو بخبل سورلو بني كلمه تريدو زمان بطرف بني من الرسول صلى الله عليه وسلم روانو ده حرام بحالات كي فاذا حاذوا بنا سدلت احدانا جلبابها من راسها على وجهها مجدوك بخوا بتلو نو من بد السر نسادر يلو بطب مخرواج ولا ده امام احمد امام ابو داود رحمه الله حديث روانه واضح هذه تپاوه کې وو مخ کار کول څه ته دې خبر نه شي سړی نه مخ کار کول شي دا مخ پټول خو ځنه پر پدی لازم دي چې سړی پر دي نو باور کې دي چې خو نه سوادي سني شي کېره کې کې دي شي ګڼ ډیر ده خلک ډیر شي نو زه پر دي سړی ولاړی دا ځنه نه وسه کې نقاب بنې استعمالي مخ په پټي په لو پټه یا په صدر باندې والله اعلم دا روس ول کړي چې تا په یو درس کې دا خبره بیان کړې ده چې ټلیفون د موبایل په آدابو کې چې څوک چاته ټلیفون وکړي
نو سلام باغ کیسه چې چا ټلیفون کړی او به دې پای کې یو واقع ذکر کړی ده د شیخ الباني او د شیخ صالح الفوزان. نو دا واقع ما په کتابونو کې وکته خو میلاونه شوه. نو دا کوم ذکر ده؟ الجواب اولنی خبره خو دا ده چې دا خبره ما کړې ده، دې اقرار کوم چې د ټلیفون ادب دا ده چې څوک د ټلیفونو کې نو سلام به کوم یو اچي اچھا چې ټلیفون کړی او موږ وایو د دې داسې مثال دی لکه څوک چې تا ته ورټکوي، ورټکوي اجازت غواړي، یو سړی تا ته ور وټکوه نو ته به ورته دنې نه وایې السلام علیکم، ابه ور وټکوي تا ته وایو السلام علیکم، تو ته وعلیکم السلام. بیا دې وایي چې دا واقعیت ذکر کړی شیخ الباني رحم الله او د شیخ صالح الفوزان حفظه الله، دا غلط پوه شوی ضرور. ما شیخ صالح الفوزان نه دی یاد کړی، ما شیخ صالح بن طه یاد کړی. نو دا واقع د دوی د هغه نه ده، شیخ صالح الفوزان پکې نشتی. ښه دا واقع پېښه شوې ده د شیخ صاحب د شاګرد سره، د شیخ الباني رحم الله شاګرد سره. شیخ الباني ورته دا مسله بیان کړې ده او هغه داسې واقع ورته ذکر کوم، ډېره ناشنا واقع ده. د شیخ صاحب رحم الله شاګرد دی شیخ صالح بن طه ابو اسلام، ابو اسلام کنیت دی او غټ عالم دی. هغه وایي چې یو پیر شیخ صاحب شیخ الباني رحم الله ټلیفون وکړو زما کور ته، نو زه نه وم، نو زما وړی د ټلیفون اوچت کو، چې ټلیفون اوچت کو نو السلام علیکم رحمت الله وی. نو دې شیخ به زما مبارکی ته پوښتنه کوي پلار دې کوم ځای کې، او ته نشتی. نو چې پلار دې راغی ته وویل چې محمد ناصر الدین الباني ټلیفون کړه، او ته دغه تواضع او جزیره چې دې شوته نه چې شیخ ټلیفون کړه، تو الباني ټلیفون کړه. وی سید وی کله چې کور ته واپس راغی زما لور ماته وی چې یو کس ټلیفون کړه، وایي چې پلار ته به دې وایي چې محمد الباني ټلیفون کړه. وایي چې دا خو شیخ صاحب دی چې څه وایي، واپس مو ډایرکټ ټلیفون وکړو. نو شیخ صاحب ما سره خبرې وکړې چې څه خبره وایي، بیا ما ته وایي چې ابو اسلام یو تپوس کوه، ما چې څه وایي ستا د لور چې ټلیفون اوچت کو. نو هغې ډایرکټ وویل السلام علیکم ورحمت الله، آیا دا کار د دې ماشومې خپل کار دی کنه؟ تا ته د خوري دي نو که علمي مسلې بیا به موږ هم پوه کړه. د دې علماو دا جزي دا د استاذ دی، او د ده نه د زرګاو لکاو علماو استاذ دی. نو که دا د علمي مسلې او تا ته خوري څه دلایل دي بهږ معلومي، نو موږ ته بهم پوه کړه. یو ماته چې نه شیخ د هغې خپل کار دی، بلکې موږ چې څه زده کړي دي استاذ سره موږ زده کړي دي چې څوک ټلیفون وکړي نو سلام به هغه چې کوم چې ټلیفون وچت کې دی به سلام نه اچي. وی شیخ ما توی جاو دقش خبره ده، نو پوه ای کپ دی بانی بیا ما شمانو ده تربیت با دوم را خیال ساتی خواه خواه منگه ده ما شمانو ده خکول تربیت که او بگه دیتم گوری زمانگ ما شم نه ده سوینگیری ده ده پتا بانی بگی بازو ده جی سلام بازی دیلی بونی ها سوه سی چلی او دلتا ما شمی دوم را خکول کارو گی سلام واچو خوشی خوی نه پوه ای کپ دی مسئله بندی. خد دا مسئله دا د شیخ الباني په کتابونو کې خو نه ده واقع، اوس ضرور دا مطلب دی چې دا واقع د شیخ صاحب په کتابونو کې کوم ځای کې ما خو ټولو کتو. اولنۍ خبره دا ده چې کله یو عالم چاته مسله بیان کړي چې داسې واقع را پېښه شوي او بهیې کې مسله بیان، هغې په خپلو کتابونو کې نه ذکر کوي، ذکر کوي شاګرد چې استاذ ما ته یو ځای کې داسې ویلو، هغه سیرت بیانوي. نو یو پیر ما ته دا نصیحت کړی، نو شاګرد یې بیانوي، هغه کس په خپله دا خبره نه بیانوي. نو ده شیخ صالح بن طه ابو اسلام دا غسر دا واقع را پر خشوی دا غی کتاب ده العقیدة اولا لو کانو یعلمون، او پا دی کتاب که دا مسئل راولی پا ولنی جلد که پش پار سم صفحه که یا پا ولن سمه که والله اعلم. او پا دی مگنه خفه که پا دی مخشاری که چی سکت پوسو که چی دا کم زکی دی، او دام دا اللہ پا توفیق سر یو نعمت تی چا اللہ را کرده چی من خبر کونو گره اسی د ځان نه ویلیا هغه قصه ګو مولیانو په شان نیو الحمدلله، چې اوس قصې سي ویلو ګورو نه چې سر اشته کخپیشتي یش نشتی، بلکې خبره خ دلایل پر وړاندې کو. دا غیر بعد یو ورو سوال کړی دی چې آیا د عمرې په حالت کې سره عمرې لړ شي د حرم په حالت کې د خپل وخت په خپل وړ کولای شي او کنه، یا د ملګری ویښته وړه کولی شي او که نه؟
دا ډېر اهم سوال دی او ډېرو ملګرو ته را پېښېږي. بعض خلک دا وایي وایي د احرام په حالت کې بل سړي له ویښته نشي لرې کولی، خپل خو بالکل نشي لرې کولی، پته نه شي دوی سره په دې باندې څه دلیل وي. وایي د ویښتو پرې کولو نه منه راغلی احرام په حالت کې. صحیح ده، کله راغلی ده؟ منه منه هله راغلی ده چې ته په دې احرام کې عبادتونه د پاتې و. شریعت تاته وایي چې د دې احرام نه ووزه، چې عبادت ختم شو نو د احرام نه څه شه وزه. وزي به پسه په ویښتو وړه کولو سره کوي. نو ویښتو وړه کول مقصد دی اوس دا، که دا سړی په خپله وړه کوي او که بل څوک ور وړه کوي، خو ویښتو وړه کول دلته پکار دي. وایي منه ترې راغلی، منه د دې نه مخکې وه، اوس ورته شریعت وایي واړه یې که په دې خبره کې سوچ وکړي. اوس ورته دې کې څوک وایي چې واړه یې که شریعت ورته وایي واړه یې که. او دا بل چې واړه کوي د احرام په حالت کې، په دې کې څه محظور دی؟ اخو دې بل وړه کوي، خپل ویښته خو نه وړه کوي. اخو بالکل بعیده خبره ده چې دوی کوي. او دا دویمه هم موږ واضح کړه چې دیسې کې خو شریعت دته وسوی چې ویښته وړه کوي. نو شریعت دا طریقه نه ده خوري چې ویښته به څوک وړه کوي، نه یې به وړکې وړه کوي، که ملګری به وله وړه کوي. دا خبره شریعت پرېښودي نه، خو دومره ووي چې د حرام نه وځي نو ویښته به څه کې وړه به کوي. مقصد وړه کول که دا سړی په خپله کوي او که بل څوک یې وړه کوي، دا ټول جایز دي والله اعلم. د هغې نه بعد یو ورور سوال کړی دی چې یو سړی بالکل لمونځ نه کوي، د ده سره ناسته پاسته خوراک څښاک کول پکار دي او که نه؟ الجواب د مانځه مسایل ده، خو موږ تفصیلا ذکر کړي چې د مانځه څومره اهمیت دی. نو کوم سړی چې لمونځونه نه کوي، د ده نه هجرت کول واجب دي. هجرت مطلب دا دی چې د ده سره به ناسته پاسته نه کوي، د دې سره به غم خادي نه کوي. که دې تاله دعوت تر کې نه، دعوت به ورنه قبلې، یعنی نه به ځي. که خوراک څښاک دعوت تر لېږي، پروګرام دې راشه، نه به ځي تر دې چې دې له ګناه پرېږدي واپس شي الله سبحانه وتعالی ته. ځکه چې دې له ګناه ډېره غټه ده، کفر دې مونږ پرېښوده، کفر. نور څه ووایو؟ حدیث کې د رضی امام احمد بن حنبل او سنن والا راوړې، رسول صلی الله علیه وسلم العهد الذي بيننا وبينهم الصلاه فمن تركها فقد كفر. چا چې مونږ پرېښودې څه شو؟ کافر شو. په یو بل روایت کې راځي بین الرجل و بین الكفر و الشرك ترك الصلاه. امام مسلم دا حدیث راوړی، وایي د کفر او د سړي په منځ کې چې کوم دیوال لږ څه دی، مونځ دی، چې د مونځ دې پرېښو نو دغه کفر ته ور ننوت. نو په هر مسلم او په هر مسلمان باندې دا واجب دی چې دې د دې مانځه خیال وساتي. په جومات کې به کوي چې نارینه خ د هغې ارکان واجبات هغه پوره به ادا کوي، او چې څوک یې نه کوي نو په هغه باندې انکار کول، هغه ته نصیحت کول دا لازم دي. نصیحت دې ورته وکړو او نه مني او دې نیغې لارې ته نه راوړي، نو بیا به ورسره تعلقات څه کې ختم به کي. زه درته په الله قسم خورم که موږ په دې باندې عمل وکړو، یو بیلمازه موږ به منکې نه، خو دغه بیلمازه په سر یې موږ ګرځو. هغه د الله نه مني، د الله نه مني زموږ ورسره ملګرتیا ده، د الله نه مني زموږ سره خپل ولی ده، د الله نه مني زموږ سره انډیوالي ده. وروره چې مونږ نه کې نو زمانه سره رشته نشته، چې مونږ نه کې انډیوالي په تندر دی ولګي. انډیوالي انډیوالي سي شي نه به ما سره تعلق ساتي نه به سره ساتم، چې ټوله معاشره دي سي شي. نو د بیلمازه به تنګ شي، چېرې ده خو نقصاني خبره خلک مې پرېږدي، نو د یېرې نه به څه شروع کړي؟ مونځ به شروع. خو چې بیلمازه ته پته ده چې د ده په دې کې هېڅ نشته، د دین سره د دین قدر وسره نشته. ها که د روپۍ او د مزدورۍ څه مسله راشي، بیا راسره ورانۍ یم او جوړۍ یم او بیا هر څه کوي. الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي چې د دې مونځونو پابندي وکړو د مرګه پورې، او په داسې طریقې وکړو به کومه طریقه چې رسول سم کړي دي والله اعلم. د یو ورور سوال کړی دی چې یو سړی نه ویتر پاتې شي او بیا د ورځې راګرځي، نو په څه طریقه به راګرځي؟ اولنی خبر خو دا موږ بیان کړی ده په درسونو کې، په سوالاتو جواباتو کې، چې د ویترو قضا د شتې. رسول زم په حدیث کې من نام عن ویتره او نسیه، څوک چې د ویتر نه اوده پاتې شو یا تیر شو، نو چې کله ورته یاد شي د خوب را پاسي قضا دې راوګرځي. خو سوال دا دی چې دا په څه طریقه راګرځي؟ نو بیا په دې کې د علماو اختلاف دی. بعض علما وایي په کومه طریقه چې دی کول هم په هغه وای کې، او بعض وایي نه به طریقه جدا ده. او زما خپل ځان زړه ته مطمئن دی چې او به طریقه جدا ده. ویتر دا به ته څه کوې؟ تعقبه کوې،
یعنی یو درې پنځه و نه او چې د ورځې راګرځې نو به څه کې به به جفت کې چې یو ویتر دي کول دوه به کې چې درې دي کول څلور پنځه دي کول شپږ و دي کول اته نه دي کول نسو لس په دې باندې دوه دلیلونه ته بیانو. اولنی دلیل هغه دی په صحیح مسلم کې د حدیث د عائشه رضی الله عنها کان النبی صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم چې وکړه د منځنه مصروفه شو د شپې د منځنه بی نومین د خوب د لاسه په پاتې شو یا د بل څه تکلیف د لاسه په پاتې شو او د شپې مونږ به ونکو صلی من النهار 12 رکعه د ورځې به سوم رکعت وکړو دولس. التبل حدیث ته رسول سم نقل لی عشرن هوی چې رسول سم په رمضان او بغیر رمضان کې شپې مونږ وسوره کاته کو یو لس اوس د ورځې سوه کو دولس یو دلیل پیدا دی. دویم دلیل پیدا دی لکه امام احمد بن حنبل حدیث سره په نور کتابونو کې مشتي صلاة اللیل والنهار مثنا مثنا د شپې او د ورځې مونږ وسوره کاته دی دوه دوه رکعاته نه دا ویتر چې د شپې کوو په دې طریقه دا ولې دوه دوه رکعات نه کوو دا ولې طاق دی دا خو شریعت مونږ ته ویلي خو چې بیا د ورځې کینو بیا به دوه دوه رکعات کینو چې دوه دوه کینو بیا دې طاق نه جوړېږي بیا به جفت دي نه چې ته درې رکعات ویتر کې د ورځې به څوک څلور پنځه کې شپږ یو کې دوه اووه کې اته نه کې لس یولس رکعات د شپې مونځ کې د ورځې به څوک دولس والله اعلم. دا غینه باندې ورور سوال کړی دی چې دا موزن چې کله بانګوي او پای کې حی علی الصلاه او حی علی الفلاح سره خی او ګستر او تاویږي دا ثابت دی او کنه؟ الجواب د موزن خی او ګستر او تاوی ده په بانګ کې د سنت طریقه ده او په صحیح مسلم کې دا حدیث دی د ابو جحیفه رضی الله عنه هغه چې اتیت النبی صلی الله علیه وسلم بمکه زر رسول الله صلی الله علیه وسلم په مکه کې او اگر حدیث کی بیداری چی فخرج بلال بی وضوئیه رسول صلی اللہ علیہ وسلم بلال رہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا ادس اگر اوبر اوڑے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پاگے ادس اوکو و اذن بلال او بلال رنب بانگوئی فجعلت اتتبع فاہو ها هنا و ها هنا یقول یمینا و شمالا یقول حی علی صلاح حی علی فلاح بی موت کتو نو دی حی علی صلاح و حی علی فلاح سلام ایلا مخ خیت ربتا او ګستره ته ګرځاو او امام نسائی چې کوم روایت راوړی کوم سره دام دی فخرج بلال فاذن فجعل يقول في اذانه هكذا ينحرف يمينا وشمالا خيتر ته ګستره نو بده وګونو کې ګوتی خوده او خيتر ته ګستره داسې طریقه ده سنت طریقه ده وری لکه مخکې د جنه بانک به په جمعه ته پاسه ولاړ بانک به نو خیتره ته به کې مخ وګرځې دي خلکو ته आवाज لړ شي او ګستر ته دي خلکو ته आवाज لړ شي نو اوس بس علماء وي دي ته ضرورت نشي چې جره سپیکر دي دې جواز خو رسی بل نه چې سپیکر نه مخ واړې نو आवाज روکی دا خبره زوره وره ده خو موږ به هم دا وایو چې رسول سم په سنتو کې خیر دي نو که سره په عمل وکړي نه فائدہ به ان شاء الله ډېره وي د رسول سم د طریقه په دیوان عمل کول د دین آشنا خونی او چې د طریقې زموږ نه یې رینش په دی وخت کې ګوره د ډیرو خلکو د رسول سم طریقې یې شویل په تې چې روان نسلونو په سهاله کې نو موږ وایو چې دا ورکی نشي چې ته زموږ نه لکه رسول سم سوې زموږ طریقې مضبوط راونی سي عضوا علیها بالنواجذ واذا جامد غخونه ببنکی ولي ویل جامد غخونه ببنکی یعنی مضبوط رواني سي دا طريقه دنا گڑا ورنه جي فتنه رواني گي دا طريقه بدن يي ركي دا رسول صلى الله عليه وسلم دا طريقه ب پاتيش الله سبحانه وتعالى دي مگر توفيق را گي دا رسول صلى الله عليه وسلم عمل کولو دا غير بعد يورو سوال کڑے او دا سوال خو بار بار کي زمنگنا او بار بار ما جواب ام کڑے او تفصيل جوابونه ما کڑی او تفصيلي بيانونه زما پدې روان بنشتي اغه ده چې په منځ کې در فلیدین کول د دې مبارک ویل کې سماته هوا د جواب له مخې د ستی چې زما په دې باندې تفصیلی بیان نه پي کې ما تفصیلی دلیل په دې باندې کې بیان کړی چې رفلیدین په منځ کې کول د سړي سنت مضبوطه طریقه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم
او د دې تفصیل لپاره هغه درسونه ووري، خصوصا د بلوغ المرام شرح چې ما کړی پای کې ما بیان کړی، د منځ طریقه په دې باندې زما یو بیان د پای کې ما د تفصیل بیان کړی، رفع الیدین کولو باندې احادیث او آثار چې را جمع کړي نو سره پاسه څلور سوه دلایل دي. او داسې نه وایم ګوره، کور کې راسه تیار پراته وي، ولله رزم کور کې راسه پراته وي، د چا زړه نه مطمئن کېږو، ما سره اوس زوی د درس نه بعد او زه به ورته خیر. څلور سوه آثار او حدیثونه دا په دې باندې شتي چې رفع الیدین په منځ کې کول د سنت دي. خو صرف یو حدیث ته وایم ځکه چې دا زیاده دي تفصیل نه دی، نور سوالونه ډېر دي. په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث دی چې صحیح بخاری صحیح مسلم څوک وایي کنه سوه مضبوطه ټاپو ده راواچي، مور دې سي بچی نه راوړی دې کې خبرې وکړي، او چا چې خبرې وکړي نو مرض په هغه کې دی، ځکه چې ټول امت اتفاق دی. اصح الكتب بعد كتاب الله، دا الله دا کتاب نه بعد صحیح کتاب هغه صحیح بخاری ده به صحیح مسلم ده. او چې په دې کې حدیث راشي کنه نو دا دسې ټنګېدلې حدیث دي، د سره بي دوړه نه وي، غبار بې سره نه وي. په هي کې دا دي عبدالله بن عمر وایي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه، رسول صلی الله علیه وسلم چته ول لوګو پوری اذا افتتح الصلاه، کله چې منځ کې ودرېد اولنې تکبیر به وي، وإذا كبر للركوع بيجب ركولته، وإذا رفع رأسه من الركوع بيجب الركوع على باسيدو رفعهما كذلك أقشام بيوشتاول. يوبل حديث كوسرة سلورم زيم راغل إذا كم يو دوهم ركاتنا درهم تباسيدا. بس كسوك ما توي جي بوتانو لپارا نزان جي مكوانا خبس بكي خبري دادي خبر زي جوابو منشم كوانا يعني دور سبك خبر بوتانو لپارا لسونو چي تول د بوتانو د پاره لاسونه چتول نه دا ولنې تکبیر تحریمی سره چې لاسونه چتې دا خو سره تم منی مونږ ټول چې منځ باندې ودرې الله اکبر سره لاسونه چتو کنه چتو کافر بوتان دی بده ټیم کې نه ولي. او چې کله رفع الیدین رکوع سره کې به ګولي رکوع له سره لړ شي لاسونه د شي کوله او کې او بری زنګنانو کې دي دې سره نه ولي. سجدي له لړ شي لاسونه دومره کوله او شي ترخونه ښکاری ترخونه ښکاری خو بوتان تی نولی ده بوتان سیب در رسول صلی طریقه سره چی دوی نمانی ده غیر سره ولی سناشنا خلق تی بیاوی جی منسوخ تی نو در تک موزان سره که ده منسوخ نو بیاد درین پکی وی وی جی ده مرگ پوری بی کلیو سو یه روز یه مولای سبراغی زمان خوات امولی سیب ما ته وی ځان پوکو کنه وی ځان پوکو مې ځان پوکو چې څه ته اوس کې وک خو غره حق منلو په نیت به ته پوس کې نه نو دغه رسول سلام وی د مرګ پر فر دین کړي ما ته وی ما دغه ډیر خو له سوال وک زه به نه مې سوال کوم وی څه مې رسول سلام د مرګ پر په باندې کې رکو کړي دیش الفاظ به ما ته خې چې رسول سم د مرګ پورې په منځ کې رکوع کړي دیش الفاظ به خې شغله ما دویم سوال دی چې رسول سم سجده د مرګ پورې کړي دیش الفاظ شتي غلب ما رسول سم تحیات د مرګ پورې ویلې وی خې دا سوالونه مکه ومه الله باندې څوک به دې ټینګ کړي نه او به دې سره یې سوم نه څه کړو سوالونه کې چې په تو تورې چې اوس وسنه شي نه نه ما خو اسې ځم پوکو غره چې ما ځم پوکو طریقه ده دا سوال دی تاسو کوه رسول صلی الله علیه وسلم کړي دي کنه دي دا مسلمان کار دی سره دی کړي دي کنه دي کړي د مرګ پوری کړي دي کنه جی هاو د مرګ پوری کړي والله العظیم دي سي ثابتو دي سي چی یا دي ساتي د خلک د مرګ پوری کړي ابو بکر صدیق رضی الله عنه عمر بن خطاب عثمان بن عفان علی بن ابی طالب په زرګاو په لکاو صحابه کرام د رسول صلی الله علیه وسلم مرګ باندې رفع الیدین کول نو معلومه شو چې مرګ پوری کړي ځکه خو به عمل کوي کنه نو دا خبرې د یوسو خبرې دي ځان سره کی دي یو بوتانو د پر دویم منسوخ دي درې مرګ پوری شي کوي دا درې پالتو خبرې دا بالکل میدان ته اچو دې خبر راوځي چې شاید بار شو کی هدا خبر اوس لګه وزنی ده چې دې باره کې خود به حدیثونه راغلي
او پاغي کې د دې چې ندي شوی بسیده راځي چې دا حدیثونه وګورو. اولنی حدیث ته امام ابو داود رحم الله راوړی د براء بن عازب رضی الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان اذا افتتح الصلاه رفع يديه الى قريب من اذنيه ثم لا يعود. رسول الله كان منشور وكو تكبير تحريمي سره به رفع اليدين كول بیا وینا کول. دویم روایت امام ابو داود رو عبد الله بن مسعود نه وی چې انا اصلي بكم صلاه النبي صلى الله عليه وسلم خپل ملګرو ته ویراشي اغه طریقه باندې موزه کوم کومه طریقه چې رسول سم کړه او ته وک فصلى فلم يرفع يديه الا مره نمونځ وک او رفع اليدين سو بیر وکړو یو بیر دې ته خوشاله شي. لا بس او درې ابو لزم دې عمرې سے بیان اوریدو وی پسونو دلائل ما په دې پیش کړو چې رفع اليدين نشته پسونو پسونو هغه عوام راشي بیا مونږ ته وی نو نور هغه سوخه غریب وی چې پسونو مې وخو ته وی خو کنه نو دې دوی چې دوره ته خبره کوم واوره. حدیث د براء بن عازب رضی الله عنه دې ته چې کوم امامان ضعیف وی سند نه هغه دوی نمونه واوره او دا امامان د رسول الله زمانی ته نږدې تر شي ګوره دا پښتانه نه دي نه پنجابیان دي او نه دا چې وسنی خلک وی نه وسنی وابیان دا خنه دي ابو سنی علی حدیث خنه دي دا دوی خبره کړه وی بیا به خبره کړه. امام سفیان بن عیینه امام شافعی امام حمیدی چې دا امام بخاری استاد ده امام احمد بن حنبل امام یحیی بن معین امام دارمی امام بخاری او دې نور د علم غرونه غوی سندن د حدیث سره کمزوره خو دا بل خوشتي کنده عبد الله بن مسعود دا له ته عبد الله بن مسعود دا حدیث امام عبد الله بن المبارك رحمه الله اغه کمزوره کړه امام احمد بن حنبل امام بخاری امام بیهقی امام دارقطنی او نور د علم غرونه مونږ چې کله دې شو یو ضعیف ته وې دا دې سره طریقه را وستې دی وې چې نیمه یې شو وې زعيب تقول لما ندي ويلي دا علم دا غرونا ويزعيب تي نداد واحد يشرا دا سندين كم زوري. امام بخاري رحمه الله يو كتاب لكلا كتاب امام بخاري لكلا يعني دننا سرباس دول السوكال مخك امام بخاري دا كتاب لكلا دا مسألة غد غد اخكاري دا امام بخاري باي كتاب لكلا مشهور دا جزء في رفع اليدين او باي كغدا خبر كلي دا ويجي صحابه الكرام وبطول رفع اليدين كول امام بخاري ويخا طول صحابه الكرام ورفع اليدين كول او يجيس الصحابي ما تندي معلوم جغر رفع اليدين نيكلي بمنزك دا امام بخاري دنا الناس رباس دول سو قال مخ كده خبر كلي كتابي بلي كده او بان خلقو يسخرت كده كم خلق چي ويجي دانيشت وس كم خلق چي مردي او غوت ده حدیثونه ندی رسیدلی مونږ وجه ده معذور دی الله دی وبخ خو چې یو کس ده حدیثونه ورسی او بیا په معامل نکي نو دې په ځان باندې ویری دا وری امام علی ابن المديني رحمه الله ده امام بخاری استاد ده او چې امام بخاری استاد نه غبم سوکی امام علی ابن المديني وی حق علی المسلمین مسلمانانو باندې ده خبر لازم ده أن يرفعوا أيديهم عند الركوع وعند الرفع من تركوا لزيلا سنة بوجتي تركوا لزيلا سنة بوجتي أو إمام بخاري بداوي لقبل أستاذ مباركي وبقبل ددب زمانكي ددب شان عالم ما ندري دلي أو غدا خبرك أو إمام شافعي رحمه الله وي أجمع العلماء دا علماء بديبان إجماع دا أن من استبانت له سنة النبي صلى الله عليه وسلم تشاد الرسول صلى الله عليه وسلم طريقة وازية شو العلماء وإجماع دوي لم يحل له أن يدعها لقول أحد ده بار ندي جاي تشاد بار يبي بريدي بدي بني العلماء وإجماع ندا خبر بريدي زمان مزام وسلام مزام. إمام ابن القيم رحمه الله كتاب الزاد والمعاد في هدي خير العباد بقى غدا رفع اليدين دنيا هدي سنة ذكر كريب يا كم زكي ده هدي سنة جديدة مقابلة كذي كم جي ده غوي بل زي كده خبر كده ده ويد الرسول صلى الله عليه وسلم همشي الطريقة ده وترفع اليدين بكول إلى أن فارق الدنيا ترى سنة لا دنيا أنا لا ده وقت الرسول صلى الله عليه وسلم يدين كده لو تيجي وبيروكي نسوني كياني دي لسني كياني دي بدي ماني ده الرسول صلى الله عليه وسلم بس هي حديث كسابيتي
سربيو حديث ته بهنو پیدا خبر ختمه ابو حمید السعیدی رضی الله عنه داغه مبارک رضی چې هغه د صحابه کرامو سره ناسو تقریبا لس صحابه کرام ناسو بوک ابو قتاده رضی الله عنه ناسو ویچ انا اعلمکم بصلاه النبي صلی الله علیه وسلم وی تاسو ټول کیدره رسول په منځ زه خپویو دا خبر به وو بدینه کول زه خپویو په رښتیا مته دی چې زه کوم نو کې سغلتی به کی دوی زما اسلام کې او کړه دوی اکی نو دوی به اسلام شي هغه ته څنګه هغه دی وینته زموږ نه زوري ته په اخري وخت کې مسلمان شې موږ په خانه د رسول سره ناس پاس هغه نه مریدلې دا لږ وخت وسته کړه او خمه کتلې یو تیز سیده پاس وی که موزنه یو تیز کانه اذا قام الى الصلاه رفع يديه منزل جب رسول سمو دیده رفردین بکور و اذا رکع و اذا رفع رأسه من رکوع و اذا قام من الرکعتين اصدور زینی ذکر کو اگو تیز صدق تا ابو حمید دا خبر ایسیب کر رسول سمو بدا چل کو دا طول صحابه کرام بی اجماع که یوم داونوی چنن غلط شوی آخری وقت گینی ذکری یوم دا ونه اجر منسوخ شوی دی یوم دا ونه اجر بوتانو دا پاره کول نو دا کلک سنت تی خا کلک سنت تی دا خلقو دا پاره مپری دی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقه مضبوط رونی سی اللہ بستا بجون کی برکت واچی والله اعلم.